جوان تتم اسپور مالا روڑا تازہ تازہ گلنا دے سلور مالا روڑا تازہ تازہ گلنا دے سلور مالا روڑا مشال ٹی وی گران کو تن کو چنگ چتا ستا پتا دا چ بوزلا با جوړ کی وس هم غ پخانی کلچر کلچر ثقافت ار تشتا دے کو نن چ کم دا غدا دا گانے ور تویل کی کی باں کی موجودی ما نو تاس ورا س گور ری خو گران کو تن کو کدی کی مختلف قسم او زار دی چون کی نن خو چتا دے کم استاد جگہ من بخبل بے نمو است خو کم شاگرد نا و خرا تچرا او خو دل گل کو تن کو دا چتا سین نو دای نا لیدن پدی کی چ کم دا ودا او تویل کی کو پدی کی غالبن کیل ویگی داسی دا سٹ دی پدی سٹ کی شرشم پراتی دا غنا علاوہ چے کم دے نو شرشم دے تور ولی گی نو بیا چے کم دا سٹ دے نو پدی کی دنا نہ پراتی نسی کم لرگے چے دا می دا کئی یعنی اول کئی نو دے تا لٹ وی لکی گی دا لٹ دے ایت دا غنا علاوہ دا سٹ چے کم دا غدے دا لرگے دے کم چے دے غاڑ ترا ٹول دا کم لرگے چے دے گن کو تن کو دا یو لرگے دا وتا دا غاڑ رارتے دے تا چرے کار وے نو چرے کار دا ہم دا کار دے چے دا دا غاڑ رار دین علاوہ کم چے دا یو شیز دے دی شیز تا تم باوی گران کو تن کو بدے والے دا گٹ پرتی دی مطلب دا چے دا کھتا زور کئی چے بارے لیجی دا غنا علاوہ رات کم واچ دا نو دا گتا وے کو تاسو شي کتلې چې دا کم غوا دو دا یو سیستم را جوړ شوی دی دا ډېر په خانه دی دا ډېر په کم ځینو کې دا وخت پر هغه غانو کې ولاړې ما غن کو تل کو دې تسټ ویلې کېږي دې ته کم دی چې شرشم ته دې ته ورته لیکيږي صحیح ده دا شرشم بیا ته دې نه په دې نالې باندې راوځي دا ناو چې کم دا دا دې نه به دلته تیل راوځي ٹھیک ده صحیح ده ته دغه نه علاوه چې کوم دا شی نه دي نو دې ته دغه ویلې کېږي دا لټ وي مستند او دغه د پاسه بیا دغه بل یو دغه لګېدلې ده ما کوشش وکړ چې زه ټول نمونه زده کوم خو بیا هم چې کوم استاد و هغه نو او شاګرد دی وو هغه هم پکې د کنفیوز دغه نه علاوه دا چې کوم دی نو دې ته دغه دې ته چیرې کار ویلې کېږي دغه نه علاوه دا کوم دغه چروانه ده دغه زه نور اللہ دیدا پاگو نہ تیاری کی صرف اور صرف پدے باندھے تیاری بروڑی ڈکے دا پشت دندا سینا امیل کی میلا ونکی اگد دا گبر دا چنینا مخستون نکڑی اشنا زما دا پاکی آرانینا مخستون نکڑی اشنا زما دا پاکی آرانینا گرگوری توری توری دا کے مور مالا روڑا تازہ تازہ گلو نا دری سلور مالا روڑا گلاڑی باجا وڑتا تم اس کور مالا تازہ تازہ گلنا دے سلور مالا روڑا تازہ تازہ گلنا دے سلور مالا روڑا